ستا په دیدن می په وجود کې دا سسا پیدا شي لکه دړون چې دوانو سترګو کې رڼا پیدا شي. ستا په دیدن می په وجود کې دا سسا پیدا شي لکه دړون چې دوانو سترګو کې رڼا پیدا شي. کمک لمک وګیلې مطلب پرس خلکو نه چې جیب نه خینو یاران باندې بلا پیدا شي. او دغه شعرونه مې چې ستا په نازک شونډو زور اخلم, ستا په نازک شونډو زور اخلم چې ورکوي اغیار لور اخلم. مال جیداد او پیسې نه دی پکار, زه پیسې کې صرف مور اخلم. او دغه شعرونه چې تورې وریځې او طوفان راغې جانان را نغې او باران راغې, تورې وریځې او طوفان راغې جانان را نغې او باران راغې, د سترګو اوښکې چې مې نه ودرېږي دا مې یو چا پسې ارمان راغې, د سترګو اوښکې چې مې نه ودرېږي دا مې یو چا پسې ارمان راغې, د دې وطن به دا نظام صحیح شي پکې قانون کو د قرآن راغې, د دې وطن به دا نظام صحیح شي پکې قانون کو د قرآن راغې, چې دا خغه دی او کبل څوک وینم په دغه ښکلي مې ګمان راغې, چې دا خغه دی او کبل څوک وینم په دغه ښکلي مې ګمان راغې, او چې سپرلی مخ یار ترې مخ واړو زکه خاورین باندې خزان راغې. دغه یو غزل کاری شیرباز ته ډالې وی چې گریوان میں مش لواش نا د غریبې جامې دی, زورو نمک او پغاړه میں پردې جامې دی, په مهنتونو میں تقدیر د ژوند بدل نشولو دی نوی دور کې میں وسم پخوانې جامې دی. ما ورته وی دومره کولاو دا اوږدې لمنې, هغې ویل دا خو زما د ګاونډې جامې دی. ما ورته وی دومره کولاو دا اوږدې لمنې, هغې ویل دا خو زما د ګاونډې جامې دی. باران وریږي د بلې د لاندې ناستې جاړي, یتیم بچی دی او په غاړه سورې جامې دي. مننه. باران وریږي د بلې د لاندې ناستې جاړي, یتیم بچی دی او په غاړه سورې جامې دي. سپینه جوړه چې مور ګنډلې په سور تار دراله, خاورینه دا ګورې زما د غم خادې جانې, خاورینه دا ګورې. ډېره زیاته مننه.